ناو کم تو اسسٹم او هي تکما سسٹم وي ډیر آسان نه زر زر وایما دلته سره شابا نیوکلیس سره دې سره یو ارګانیل لري او هغه ته دا اصا انډوپلازمیک اپانچمنت کې کېږي دا ته سره انډوپلازمیک او دلته بیا ټیبیول دي بیا د دې نه پاسه یو بل ارګانیل لري او هغه ته سره شابا ګال جی دیتا ہوئی سسٹر نی دیتا سوئی یو بلی باس ہم باس دیس پانے جا سسٹر نی اس را تو آئے چی لائی سو سوم نچانا سا جی گال جی گاڑی نا سسٹر ہوشی گو رائی اول دیسے کاروشی چی گلتا ہوئی دیکلی سای اوہی دیکل کی زمان سر اسای پروٹینی آگا راشی چرتا راشی گال جی گاڑی تا او د دینه وی ریلیز شي د دینه څه شي اچانه ریلیز شي اوس کبه دي کې انزایم نو بیا ورته نوم ساي لایسو لایسو سون نو لایسو سون نه څنګه نه خارشه اوس واک کړئ فار ایگزامپل بار نه څه شراره اله که سراره فراغ راه سراره سو دیس پانه سپورت پارٹیکل دا سری کوډ او دا سره دا سیل میمبرین دا سره دا فراغ برا شي چاته واټه شي دا سیل میمبرین مده څه کاروي کی دا ان فولډینګ وکي سو کی ان فولډینګ کوي نه کم ځای ته پول شي دنا او دا سه جنا ټول شي دا برا وان شي کدي ته لای کی اسه کی وایي ګر دا به واپس را وي دوشي کم څه دا دا سیل میمبرین دلنا بار سو پوڈ پارٹیکل بہت دا پر ایک پہلے کی چر پر آلا دننا دیسے نا فر آلا کنا سو دیس پانی ہے گا لاسی شر پوڈ بارا کم دینا رالے یا ساتھ ہی رسل ممبرین ایسا ٹوکلا راول نرد بانسا دا چکم اشنا ایسا وا دا سل کی رچا وا رسل ممبرین اور دا سل براشی دا برا چاسا آتے چی شا وا لائسوسون سا واتے چی چکلے دارا لائسوسون سا آتے چی نو چا ٹیکس نہیں نو دے لائے سوسن تا سوائی پریمری چی دا ایر ٹو شی سیکنڈری او چکلا پا دیکھے سای ویس پی دے آتا سوائی ترشن نو اس باک کرے چو چل ویس گلتا با گلتا با سریف او سریف سا پا دیشی ویس پا پا دیشی بہے گل او چکم اپورٹ پارٹی کن لیا ہمارا ڈائیو شوی گلتا با والا غلی کنے یار گلتا برا غلی کنے سوشے برا غلی اپورٹ پارٹی کن لا دیسی پا یو خانے کیوں باسے دا پوز باندې کول راغی دلته مات شو دلته څه شو او ور سره څه سال شو ویس فرام سال شو نو اوس دا څه چې کله مات شو نو دا څه جن سال شو او ور سره څه ویس فرام سال شو اوس مڅ شلو شي دا چې کومه فائدہ من څه جن لري دا بچا کلا شي دا بچا تل وری دي شاباس دا بچا تل وری دي دې څه نه لرو شو کنه اوس مڅ شلو شي دا چې کومه سیز ده کومه سیز ده دا دا لای شو سوم روان شي کم دیتا سیل میمبرین کرتا چا کرتا سیل میمبرین او دا بلاشی او دا ویس تو دا با وروا چی دا کم دینا دستانا سیل میمبرین نا بارتا سب وروا چی لیکن دا ویس تو سیل نمبر چا تیوا سی او بارتا وسیا ساتی کلچی دار آتلو دیر زن سے سر آولو یہ ٹوکلے راولو کنا او اگر دستانا دیر چاپے رتا ہو دا پولڈا پارٹیکل نا دغه چې کومه ټوکلا دا دغه واپس لا شو بس کی بوله دي بس نو نمرین کې راکا نه سفو وره پورت پارٹیکل راغه اگې ته ځان سره راوړا و پردہ راوړا هغه پردہ چې دلته رالا دې ځان واپس لا راځه تا سل نمرین کاټه شو هغه کمی سفو درس نو ګوره په دې سیستم کې درې سیزن انوال شو یو څا انډوپلازمیک ریټیکولم بل ګال جی ګال او بل څه لایسوسوم دے سسٹم تا منگا کم سسٹم آئی دی آر ای گال جی بائیڈی انڈو پلازمک ریٹیکولم ابل سا لائسوسوم